بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. در رمضان کریم په دې علمی او ایمانی مجالسو کې د زمونږ دریشتم مجلس ته د الله په توفیق سره دریشتم ناست ده او نشست، او په دې کې به ان شاء الله د اختر باز مسائل او احکام بیانو. لکه پرون منګه بعض مسائل د سرسایي بیان کړو، نن د اختر بعض مسائل وجده ده چې ورځ دوه بعد اختر دی بإذن الله سبحانه وتعالی، او دغه اختر په څه طریقه باندې تیرول غواړي، په څه طریقه باندې تیرول نه غواړي، د اختر د مانځه طریقه شو، د هغې آداب شو، د اختر د ورځې آداب شو، د شریعت بیان کړي دي. څه ښایسته دین الله موږ ته نصیب کړی دی، ولله الحمد، چې سځي کې موږ داسې پرېښودي نه یو، اسې چې ته پرېښودي نه یو چې یو خبره زموږ دې ورته ضرورت وي او موږ ته یې نه بیان کړي، تر دې چې دا خبره هم بیان کړې ده، شریعت دا خبره هم بیان کړې ده چې کله ته اودس ماتی له لاړ شي نو په څه طریقه به اودس ماتی کې، دی پورې ته خبره بیان کړې ده، اودس ماتی ته به کینی په څه طریقه، د هغې ادب بیان شوی دی. سلمان فارسی رضی الله عنه وایي کنه، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو موږ ته دا ادب هم ښویلی دی، نو چې دا اودس ماتی آداب یې درته ښوولي دي او په شریعت کې دغه خبره راغلې ده، نو بیا د هغې نه علاوه چې کومې نورې خبرې ده خو بیان شوي بیان شوي. داسې ښایسته دین الله موږ ته راکړی ده، ولله الحمد، هر ځای کې رڼا او رڼا، هر ځای کې رڼا او رڼا. دې غیر دینه خلکو ته وګوره، څوک چې اسلام یې نه دی په برخه شوی اوی ته وګوره، یا هغو ته وګوره چې نام نهاد مسلمانان دي، اسلام یې شاته غزار کړی، د دوی ژوند هغه د زناورو ژوند دی، د هغې دپاره نه څه آداب شتي، نه څه احکام شتي، هېڅ هم نشته، خو چې زړه کې دې څه رالو هغه کوه، چې کوم کار وایي درته ښه ښکاره شو هغې ته ښه وایه، او کوم چې درته بد ښکاره شو هغه هغې ته بد وایه. بس دغه د دوی طریقه ده، دغه د دوی طریقه ده. او زمونږ الحمدلله دې دین ته وګوره، دې ښایسته مذهب ته وګوره، دې ښایسته احکاماتو ته وګوره، دې آدابو ته وګوره، دې مسایلو ته وګوره، نو دا د الله یو لوی نعمت دی چې موږ ته یې رانصیب کړی. دنیا کې ژوند د ټول انسانان تیری او ټول به تیزي، پاتې کېدونکي پکې څوک نشتي. جون هغوم تیری، جون منګم تیری، خو فرق وی نه زموږ په ژوند کې او د هغوی په ژوند کې. مري هغوی مري به موږ به مرو، خو بې زمونږ مرګ ته وګوره، د هغوی مرګونو ته وګوره، مړي د هغومي، مړي زمونږمي، زمونږ مړو ته وګوره، د هغوی مړو ته وګوره. دې مخکې ورځو کې اوس هم په انډیا کې دغه حال لی ده، هر ځي کې دا لوګي خیږي، خلک لګیا چې خپل مړي سیږي، او دا بد حال روان دی. او زمونږ مړو ته وګوره څومره ادب او احترام یې د هغوی، څومره په ښایسته طریقې سره هغوی د دنیا نه رخصت کړی شي چې ولمبولی شي، او بیا ورته ښایسته خوشبو ولګولی شي، او صفا سپینه کپړه دي تاو کړی شي، او بیا په امام جنازه وکړي، او خلک د پاره دعاګانې وغواړي، او بیا ښایسته طریقې سره په قبر کې کېږي، بیا دغه قبر به هم احترام کې دي ته وګوره، اوس دغه قبر هم به احترام کې. الله دې کې چې د دې قبر یو زر کاله پیوړېدلي،
او چې دلته نخښتي چې دا قبر دی، بیا به ته په دې قبر لپاسه ګرځې نه، په دې به ودرېږي نه، په دې به کینې نه، دغسې کې به اودس ماتې نه کې، د دې بېادبي به نه کې. څومره ښکلی شریعت دی! نو ژوند ته وګوره په ښایسته طریقه، بیا مرګ ومه قشان، بلکې د مرګ نه بعد څومره احترام دی د دې انسان او څومره قدر یې دی. نو الله سبحانه وتعالی دې په دې دین باندې مونږ د مرګه پورې قایم او دایم لري، او الله دې مونږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې مونږ په دې دین باندې مضبوط یو، او الله دې مونږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې کوم وخت کې رانه الله راځي. د اختر مسایل، بعض مسایل درته وایم چې زه به د اختر بعض آداب بیانوم. زه ګورې د اختر د منظم مسایل به نه بیانوم، ای ته بس مختصر اشاره کی اوس کې سړی چې تفصیلی زما د اختر د منظم مسایل په کار دي، هغه بیا د مشکات درسونو ته رجوع کا، د بلوغ المرام، د عمدة الاحکام. هلته مونږ دا مسلې تفصیلا ذکر کړي دي. یو یو مسله بیان شوې دلته، دا زه د هغه مسلو بیانولو نه دی چې زه د منظم احکام بیانومه او په کې اختلاف او د علما او اقوال او ترجیح، دغه نه دی. مونږ په عام شکل یا عامې طریقې سره د اختر بعض مسایل احکام او آداب بیانو. سبحان الله، دا دی د دې نفسونو طبیعت دی سره د ټولو چې د دوی دغه موسمونه خوښي، کوم موسمونه چې د خوشحالۍ یي، لکه دا د ټولو انسانانو طبیعت دی چې د دوی هغه موسم خوښي، کوم موسم چې د خوشحالوي. ډیر په شوق ته انتظار کوي هر نفس، هر انسان ډیر په شوق ته انتظار کوي او چې راشي بیا پکې ډیر زیات خوشحالي. ولې؟ لکه د انسانان چې یو بل سره مېلاو شي دوی خوشحالېږي، بل ده چې سکون ورته مېلاو شي، خون وسکي د دې خوشحالۍ هغه، او خوشحالي پرې راشي. نو دا د ټولو نفسونو طبیعت دی، د ټولو دا طریقه ده. تر دې چې عامو خلکو سره، اگر که دینونه مختلف دي، مذهبونه مختلف دي، خو دې عامو خلکو ته وګوره، د دوی سره لازم داسې ورځ دي چې هغه د خوشحالۍ ورځې دي، او د هغې ډېر تعظیم کوي، ډېر یعنی ادب کوي. هغه ورځ د ټولو سره معظم ورځي، تعظیم کې غټې ګڼي او خوشحالي هغې ته ولې ځکې چې ورځ د سي خوشحالي. ستاسو څه خیال دی چې زمونږ شریعت به داسې ورځې مونږ ته نه ښوري چې به د خوشحالي؟ رب العالمین مونږ پیدا کړي وو، الله مونږ دومره پیژني چې دومره مونږ خپل ځان ونه پیژنو. الله ته خو دې خبرې ښه پته ده چې دا انسانان داسې ورځو ته خوشحالېږي، نو بیا سې نه دي پرېښودي، بلکې هغه نعمت یې ورته نصیب کړی دی، نو دوه اخترونه ولا ورکړي دي. یو ته عید الفطر ویلی کېږي، بل ته عید الاضحا ویلی کېږي. دا د دې دپاره چې رب العالمین ته پته دی چې د انسانانو دا طبیعت دی، د دوی د خوشحالۍ د ورځې ده، دا د دوی خوښي دي. یو د هبتي اختر هم دی چې بعضو روایتونو کې جمعې ورځ ته د هبتي اختر ویلی شوی، موږ د هغې خبره نه کوو. هغه ورځ خو په هر هبته کې راځي او د خوشحالۍ ورځ ده. سبحان الله، ګوره هبته کې یو ورځ ده، هر هبته کې راځي، خو چې راشي سړی وایي چې دا لکه اول پېر چې راغلی دی. داسې د انسانانو د طبیعت دی، د خوشحالۍ ته دومره خوشحاله شي. نو بیا هم څه خیال دی چې یو ورځ په کال کې یو پیر راځي، په کال کې یو پیر راځي، لکه د وړکي اختر ده ورځ شو یا د غټ اختر ده ورځ شو، دا په کال کې څو پیر راځي؟ یو پیر راځي. نو دې ته به څومره خوشحالي ده انسانان او دا مسلمانان به. نو سبحان الله، دا د انسانانو طبیعت دی، او رب العالمین خو د دوی په دې طبیعت باندې ښه پوه دی، ځکه چې هغه خالق دی، هغه پیدا کړي، نو هغه ولاغه د خوشحالۍ هغه موقع هغه ورکړي. دا د الله سبحانه وتعالی رحمت دی په دې امت باندې، په دې محمدي امت باندې،
چې دوی ته به دغه دوه اختره ورکړي دي، دا مبارک اخترونه. د نورو امتونو سره چې کوم اخترونه دي، هغه غیر شرعي اخترونه دي، غیر شرعي اخترونه دي. موږ سره چې کوم اخترونه دي، د عرش و د رب موږ ته پورې دي. امام ابو داود، امام نسائی، نورو امامان هم دا روایت راوړی. انس بن مالک رضی الله عنه وی قدم النبی صلی الله علیه وسلم المدینه ولهم یومان یلعبون فیهما. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه ته راغی او د مدینې والو دوه ورځې وی چې خوشحالیانې به پکې کولې. یعنی د جاهلیت د ورځو نه دا وی دوه ورځې وی د خوشحالۍ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم قد ابدلكم الله تعالی بهما خيرا منهما. الله دې دوه ورځې په بدل کې تاسو له دوه ورځې د دینه غوره درکړي دي. یو د وړکې اختر ورځ ده او بل د غټ اختر د یوم عید الاضحى. الله وي تاسو د خوشحالۍ ورځې درکړي دي کنه. دوه اختر الله وي تاسو له درکړي دي چې هغه د دې اخترونو نه غوره دي دا کوم چې تاسو کوئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر دین یو بله مسله م راووته ښه واضحه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم اشاره دې ته هم کوي چې تاسو دغه اخترونه پرېږدئ، دا خو د غیر مسلمو اخترونه دي. نو دین دا مسله راووته چې مسلمان به د غیر مسلمو په اخترونو کې شرکتونه نه کوي. وجه دا ده که څوک په دې کې شریک شي نو معنی دا شو چې دی یو قسمه راضي دی په دې باندې چې او ستاسو له طریقه څه ده دا صحیح ده. حالانکه د هغوی د اخترونه خو غیر شرعي دي. ګوره امام بیهقي دا روایت راوړی دی د عمر بن الخطاب رضی الله عنه، او شیخ الاسلام ابن تیمیه دا روایت باره کې وویل د دې سند صحیح دی. عمر بن الخطاب رضي الله عنه لا تدخلوا على المشركين في كنائسهم يوم عيدهم. كل شيء يدوي اختارون يدوي خاله مورزي يدوي جرجوت مورزي ويبدأ غورس بدوي بندى الله غزب رنا زيدي أو تاسو زيد أبو يسر كيني بدي اختارون كيو شريكي. نو مسلمان ديب بخبل دين بندى فخر كي ديب بخبلو آغا احکاماتو بندی آغا آدابو بندی بزن خیستا کهی چی آغا شریعت دیتا پوری جی. منگ سر الحمدللہ یو دین دی او عالمی دین دی او سماوی دین دی دا اللہ رت ربنا را لگلی شوی دین دی پا دی بندی خوشحالیو کا. قل بفضل اللہ و برحمته فبذالک فلیفرحو. پا دی خوشحالیو کا. دومره د افسوس مقام دی چې باز و دوی به د ایمان په کومه درجه کې خو نوم پرې د مسلمانانو پروتي. بعض هغه مسلمانان چې هغه د انګریزانو ملکونو د تلي دي نو هلته بیا موږ ته شکل کسانو دا خبره کړې ده چې هلته اوسیږي، وایي بعض پکې دې درجې ته رسېدلي چې چا ته دا نه وایي چې زه مسلمان یم. تاسو چرته یهودی یا نصرانی یا سیک یا بودی یا بل یا بلم لیدلی چې په خپل دین باندې شرمیږي او پټ کړی؟ خس ښه واضح وي زما دا مذهب دی. نو بیا مسلمانه چې باطل په خپل باطل باندې فخر کوي او تا سره حق دین دی ته به پټې؟ ستا سره حق دین دی ته به نه ښکاره کې؟ ستا سره حق دین دی ته به نورو ته پس ښیې؟ موږ سره الحمدلله اخترونه شته کنه. دوه اخترونه د کال دي او یو په هفته کې راځي. څه ضرورت دی موږ ته چې موږ د کافرانو په اخترونو کې شریک کیږو؟ د دوی د اخترونه چې کوم دي د کریسمس او دغه بیا چې دوی د ولنټاین ورځې ښودي ده او دغې ته د مینې محبت اختر وایي، او دا چې د مور ورځ ده او دا د پلار ورځ ده او دا د مزدوران ورځ ده او دا د پلاني ورځ ده او دا د هغه ورځ ده او دا پکې ځان نه هر څه راویستې دي. زموږ دغه ټولو ته ضرورت نشته. زموږ سره خپل اخترونه دي الحمدلله. عید الاضحى
عيد الفطر ددينا لو النور اختارون بشريت كي اغنيشتي كدينا لو سك نور اختارون لو بس وغير النوم ده اختاري دي نو دي بدايت كي واقعي كي دي بنا روا كار كي ده اختر آداب دي يو صوبتي ذكركو ده اختر آداب دي او احكام دي دا غین به یو څو ذکر کو. اولنی ادب هغه دا دی چې تکبیر ویل پکار دی د اختر په شپه باندې د اختر د منځه پورې. دا مثلا موږ د عید الفطر بیانو ځکه چې عید الفطر روان دی. د عید الاضحى به ځان له تکبیراتو مسله ده، هغه دلته موږ نه بیانو. دلته موږ مسله بیانو د عید فطر د وړي کې اختر. نو اولنی ادب هغه دا دی مسلمانانو له پکار دي چې تکبیرات وي د کوم وخت نه شپه د کوم وخت نه شروع کی نور ډوبېدو وای نور ډوبې چې نور ډوب شو د آخري ورځې د دې زینه تکبیر شروع شو د کوم وخت پورې اختر د منځه پورې چې امام راغی مونځ شروع کو بس تکبیر ستا ختم شو. دی خبرې ته قرآن کې اشاره ده د تکبیراتو دې مسلې ته. الله سوی سوره بقره کې ولتکملوا العده چې تاسو شمار د دې رمضان څه کوي پوره کوي ولتکبروا الله او بیا لوی بیان کوي د الله چې د دې طرف ته تاسو ته توفیق درکو ولتكبر الله الله لوی بین کو تکبیرات دي کنه چیرې شکر دی چې الله مال توفیق راکو د دې ټول روجو د نیو د په اصل کې قسم شکر دی او ګوره سبحان الله ډیر عبادت دي سي دي چې دغه په اخره کې د الله ذکر دی دا ذکر ولی دی یو خدای چې د الله شکر ادا کولی بلکې څه کمی کوتایي شوي چې هغه هغه وبخلی شي. اوس ګوره مونځ چې ختم کې د مانځه نه بعد ذکر شتي که نشتي شتي. حج چې ختم کې د هغې نه بعد هم ذکر دی. داشان د روجې چې دي کله ونیوي نو اوس تکبیر وکړه یا تکبیر ووایه د الله لوی بیان که د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې راځي امام ابن ابي شیبه دا روایت راوړی چې د عید الفطر په ورځ باندې تکبیرات به وي حتى یأتي المصلى د عیدګاه ته د راتلو پورې نو چې مونځ به وکړو قطع التکبیر بس بیا به تکبیر پرېښودو د منځه پورې تکبیرات ویل مشهور صيغة دا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد يدري بير الله أكبر ويل الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلة أو نور صيغة اشتي چې هغه انسان دې ځکې ویلی شي ځکه چې تکبیر ویل هغه هغه مقصد دی او سنت طریقه ده د تکبیرات راښکاره کول د اختر په شپو کې که هغه د لوی اختر شپې دي او که هغه د وړوکي اختر شپه ده په دې کې د تکبیرات راښکاره کول په جوماتونو کې به وی په بازار کې به وی په لاره کوڅه کې به وی په کور کې به وی تر دې چې ته راورسې عیدګاه ته او په دې باندې عرب ډېر ښه عمل کوي په دې باندې عرب ډېر ښه عمل کوي وجه دا دی چې عرب تې خبر هم دي او زموږ خلک یا چې خبر نه دي او که خبر دي نو هغوی داسې عمل پرې نه کوي بلکې ته که بازار کې روان یې او تکبیر وایي الله اکبر الله اکبر نو دا خلک دته د تعجب په نظر ګوري چې دا څه لیونۍ روان دي خو که ته د اختر په شپه باندې په ګاډي کې غټې غټې سپیکرې ولګي او د انډیا سندره پکې ورواچې او دا ګاډی تاوې را تاوې د جنکو په منځ کې او په بازارونو کې نو دې ته ډېر په تعجب څوک نه ګوري وي هلکان دي خپل شوق پوره کوي
خو که چرته تا د پیغمبر په طریقه عمل وکړو او د الله لویي دې بیانوله او بازار کې روان وې، عبد الله بن عمر هم دا طریقه وه رضی الله عنه، او د اختر په شپو کې بازارونو ته وتله تکبیر به وي، یو به ثواب وګټو نورو ته به هم رعایت کړو. اوس که ته بازار کې وي الله اکبر الله اکبر ټولو ته ګوري، دا دلې سیچر شي سیچر یې کړه، خو صرف الله اکبر ویلې، او دا دلیل دی په غربت الاسلام باندې چې اسلام ناشنا شوی دی او په اسلام باندې عمل کوونکي هم ناشنا شوي دي. چې کله دین ناشنا شو نو په دې باندې عمل کوونکي غربا چې کوم دي نو هغوی هم څه دي، هغوی هم بیا ناشنا دي. اوس چې بازار کې یو کس روان وي چې هغه په صحیح طریقې سره ږیره پرېښودي او پیسې په نیم پړکي یا پنډۍ باندې، دا ټول خلکو د تعجب په نظر باندې ګوري، ځکه چې دام په هغه غرباو کې دی چې په اسلام باندې عمل کوي او اسلام ناشنا شوی دی. نو سنت طریقه دا ده چې دا تکبیرات به کوم ځای کې وي؟ هر ځای کې، هر ځای کې به دا تکبیرات وي، جومات کې وایه، کور کې وایه، بازار کې وایه، په ګاډي کې وایه، په ولاړې وایه، په روانې وایه، په ملاستې وایه، په ناستې وایه. دا طریقه ده، هر چې تکبیر جماعي دی نو دغه بیا بدعت دی. چې یو کس تکبیر وایي او شاته پسې نور لیږي نو دا بیا څه دی؟ دا بدعت دی. په دې طریقې سره د سلف صالحین او دین د مشرانو نه یې نقل. بعضو ملکونو کې داسې کېږي، جوماتونو کې لکه په سپیکر کې یو کس تکبیر وایي او نور پسې شاته وایي، نو دا طریقه ناروا ده، دا بدعت دی. دویم ادب د اختر د ورځې هغه دا دی چې په دغه ورځ باندې غسل کول او ځان ښایسته کول او صفایي کول او خوشبو لګول او ښایسته کپړې اچول او که د نوو طاقت یې نوي اچول، دا ټول د دغې ورځې په آدابو کې راځي. مسلمان له پکار دي چې په دې باندې عمل وکړي. امام ابن خزیمه رحم الله روایت راوړی دی، جابر بن عبدالله وی کان للنبی صلی الله علیه وسلم جبه یلبسها فی العیدین. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو چوغه وه چې هغه به په څه کې اچوله؟ اخترونو کې. هغه اخترون له یخه ودي وه، خاص لباس به ګوره په اختر کې اچوي. دغه شان یو روایت دی، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما نه نقل دی، په هغې کې داسې دي. امام بخاري دا روایت راوړی، ګوره وی عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر بازار کې ولاړو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یا عمر بن خطاب ولاړو، بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی، نو هلته یو چوغه خرڅېده. هغه چوغه د ریخمو نه جوړه شوې وه. وی فأخذها فأتى بها رسول الله صلی الله علیه وسلم. هغه چوغه د بازار نه واغست او چا لی راوړه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم لی راوړه. وی یا رسول الله ابتع هذه تجمل بها للعيد والوفود. یا رسول الله دا واله، نو ځان به پی ښایسته کې اخترونو ته او وفدونو ته. څه ته؟ اخترونو ته او وفدونو ته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته انما هذه لباس من لا خلاق له. عمره دا خو لباس د هغه چا دی چې د چا برخه نشتی د ایمان او په آخرت کې، د څه برخه نشتی د ثواب، یعنی دا د کافرانو دپاره دی. دا غوی سړی ریخمه چې په دنیا کې، او نور حدیثونه خو واضح ده چې د مسلمانانو نارینو دپاره ریخم څه دي؟ هغه حرام دي، الا عند الضرور. هغه بله مسله ده، زنانو له جایز دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه چوغه وانغسته. دلیل زموږ سره دی کې استدلال کوم ځای نه دی. ویختارونو ته بځان ښایسته کې پیغمبر په دې رد وکړو چې دا چوغه ده او ناروا ده، خو په دې رد ونه کړو چې ته څنګه وایي چې د اختر دپاره په ځان ښایسته کوو، ولې اختر له به نه وي کپړې الې؟ په دې ګوره رد ونه کړو.
نو ده دلیل دی په دی باندې چې اخترونو کې خیستلی باسه چول که نوی ناچه نو کم سی کم صفا او خیستلی باسه چول دا ادب دی دا ورزی او دا مسلمان طریقه ده. زمین دی مسافر تو چیو گوری زده منم چی مسافر مسافر خدا مسافر خدا مطلب نه اجتب اسلامی آداب پریری او شریعت چی کمی خبری خوری آبتا پری وی دا آغا چه کار دی جی جزره روی دا آغا چه کار دی جزره وی سی چل لی جلو نوی دا خوش شریعت ممتر خبر خوری دا خوشحالی و رزده دلتی و فایده رو تذکر کم دیر ناشنا فایده دا روجی چی ختمی گی او ختم شي مسلمان به شي خپي او غمجني کني خپي بسي اي خوشاله کني خوشاله پختر باندې خوشاله اوس ګوره د بازو کم علمو دا خبر مونږ ورېده که اوس مثال کې ته خوشاله یا اختر په شپه وې دومره برکتي میاشتې را شو ته د خلی ته دی ګوره خوشاله مخه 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 سړی مونږ غلې شي دا خبر رسول ته د علماو په مجلس کې ملاوي دي ګوره دا عام خلق پا دی نپویگی درتی و نادیر فایده زی کرکا سی پا دی بانی سڑه غلیشی چی سوکو توی او را برکتی میشتی را شو تا دیگی اکوش حالی آنی کی تا میشو بستا پا جون کریش نو سڑه دی سر غلیش بلکه ما در دیر و کسان در خبر آوری دری دی چاکا دینی اتجاه در آوی یعنی آوی سن سلا پو هم دی آویم در خبری کهی مسلمان به غمجن یی دی که شک نیشتی ولی اگر دیده پاره چی دا خیر دا موسم به بیاره دا پا جون کی رایش و کرا بنیش اللہ با قبول کرده یی که ونوی قبول کرده دا سو خبری خودی خو خوشحاله بمی خوشحاله با دی چی اللہ دل دومره طاقت ورکو چی دا اروجی اونی خوشحال با دی چی بل یو موسم دا خیر اللہ دا پا جون کی تیر کو پا خیریت سرا خوشحال با دی چی دا روجی می رو رسولی آخری سر تا باز خلق پا کمڑا شو باز پا کی بیماران شو او باز تا بلکل توفیق نده ملاو شوه نو با دی با خوشحالی اگر حدیث سیده چی لسائی می فرحتان دا روجتی انسان دا پا رسو خوشحالی آنی دی دی دو دی اگر یو دی چی که دا روجه ماته ای عند الفطر روجه چی ماته ای آقای تیم کم دی خوشحالی بلی چی که چی او ببس کی خوراک بخوری دا غیر نسا وقت پوری بندو دا که ناشنا خوشحالی او دا طبیعت تیر تول سو که دا که تیم که خپی تول خوشحالی که نوری سم نخوری دا او بود گلاس تا اگوٹ تم خوشحالی او بل خوشحالی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چاہتا دا اللہ سر ملو چاہتا بے بل خوشحالی تا دا عند الفطر چرا غلط دے دی فطر نا آگا فطر ام مراد کی دیشی چی کل دے بوزی کی فطر بوزی تم ہوئی کنا عید الفطر من نوئی آگا اختر چی پرو جب سی دا بوزی کی دو دلا سے دے یا دگا موسم کی دے عید الفطر نو دین دی حدیث کی دا خبرم داخل را چی روجتی دا پار دو خوشحالی آنی دی نو دیسی بو یو آغا خوشحالی چی کل دی روجه پورا کی روجه ختمی شو بوزش یو آغا خوشحالی یعنی دا اختر خوشحالی دا او بلو خوشحالی چی کل دی دا اللہ سر بلاوش نو خوشحالی بم کو او دی کی شک نیشتی چی پزرک زرب ربر ایمانو میگنا نو آغا دا خیر پا دی موسم پسی آغا خپای پا دی بسی خو ما شمانانو مخپا کی پا تیرا چی اخیاری و عقیلی و پوحی خو ما شرط ذکر کو چی سرے مؤمن مسلمانی دینداری بیدینو دی سر پروام نیشتی چی روجرالو کران را بلکہ بیدینو دیر دی سری چی آغا پا دی روجراتلو بندی خپا دی او دا غم اظہار کئی بطلو خوش آلی چی بازو دا اولی ورزی نی حساب شروع کرو اولی نی دخا او دوی مشفق ها او دا حسابو نو تناسو اولی زکی چی تنکڑی ہو نو منگ دا وی چی او مؤمن با پا دی موسم پسی لازم خبای
لکه ته چې لاړ شي عمرې له حرم ته او بیا لاړ شي زیارت له مدینې ته، د هغه ځینې چې ته راځي ته نه یې خبر، د حرم پرېښوده په زړه کې څه غم نه وي، خفګان نه وي، یې راځي حالانکه بیا به ته نږدې راشي او ستا په لاس کې ده هر چې د روجي راتلی دي، دا ستا په لاس کې خو نه دي که نه. او بیا یو کال دی، والله ډېر ګوره د سوچ خبره ده، یولس میاشتې به تېرو بیا به راځي که نه به راځي، یولس میاشتو کې څه څه نه کېږي، یولس میاشتو کې څه څه نه کېږي، نو په دې پسې به سړی څنګه خفه نه وي، او خوشحاله به په دې وو چې الله طاقت راکړو د روجو نیوو ده او په خیر خیر سره پوره شو. ما خبره دا کوله چې بعض وایي چې مسافر دا وایي ویده د هغه چا کار دی چې زړه یې صحیح روغ وي او زړه خوشحاله، نو هسې چې الله تعالی زړه پکې ښه برابر شي روجې چې دې ونیو. بالکل، بارک الله فیك. نو چې زړه دې روجې دې ونیوي او پوره دې کړي، نو پکار ده چې په دې سره ستا زړه برابر شي او خوشحاله شي، شکر ادا کړي د الله او خوشحالي راښکاره کړي. بعضې هغه دي بخیلان چې هغوی پیسې صرف جمع کول پیژني، د پیسې چوکیداران دي، د هغوی په اخترونو کې هم نه وي جوړې نه وي، او دا وایي دا مسافري دي، نو ولې ما ته یو دلیل داسې وښایي چې اختر کې سپا کپړې اچوه او نوي اچوه چې کله به کوم ځي کې کلي کې د ښځې او د بچو سره خوا کې، او که مسافرۍ کې بیا هر څه کوه، او بیا په ګنده کپړو کې ګرځه، بیا په بد حال ګرځه، دا کوم ځي کېږي؟ دا خوشحالي ټولو مسلمانانو له پکار ده، د دې راښکاره کول د دې خوشحالۍ. نو په هغه ورځ باندې ښایسته لباس، په لباس کې یو څو خبرې دي، ښایسته لباس، صفا لباس که طاقت وي، نو نوی لباس، خوشبوی استعمالول، صفایي کول، دا د دغې ورځې آداب دي، مسلمان له پکار دي چې دا کارونه وکړي. ها، خو دا خبره یې د ساتي چې زنانه که چېرته مانځله ځي نو بیا په داسې حال کې نه ځي لکه څنګه چې سړی ځي، بلکې هغوی به په ځان باندې غټې غټې صادرې، غټې غټې برقې راچولي، ډول سینګار به نه ښکاره کوي، خوشبو به نه یې لګولي، فتنه به نه جوړي، په دې طریقې سره د اختر منزله تلی شي. دا نه چې اوس یو زنانه وایي چې یاره په دې ورځ خو مسلمانان د خوشحالۍ ورځ ده، مسلمانانو نوي کپړې اچولي، خوشبویانې لګولي، زه هم دا کار کوم، راځه زه به هم خوشبو ولګوم او زه به هم ډول او سینګار راښکاره کړم. نه نه، ها کولی شي ښځه به هم ډول او سینګار کوي، کپړې به هم ښه صفا سوترا اچوي، خوشبو هم استعمالولی شي، هر څه کولی شي، خو کور کې دننه بهر نه. منزله چې ځي د جمعې منزله، عفوا د اختر منزله، نو ښه په پړده کې او چې خوشبوی نه یې لګولي او فتنه ترې نه جوړېږي. والله اعلم. دریم ادب دا دی چې یو مسلمان په دغه ورځ منزله وزي، د اختر منزله، عید الفطر منزله وزي، نو مستحب طریقه دا ده چې یو څو کجورې دي وخوري. مستحب طریقه څه ده؟ یو څو کجورې. ولې د کجورې وخوري؟ بارك الله فيك. دي دو حكمتون دي، اگر که سوچو نورم دي دو غټ ظاهری دي، یو چې صفا اعلان چې ګوره نن روجه نشتی، او ځکه حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې اختر د دې اختر د ورځ چې د عید الفطر او عید الاضحى د دې د روجو نه منع کړی ده، حرام دي په دې ورځ روجه نیوه. د اختر په ورځ روجې نیول څه دي؟ حرام دي. اولنی ورځ د عید الفطر او د عید الاضحی په دې ورځ روجې نه شي. د کجورې ولې وخوره؟ وی ګوره واوره، نن اختر، نن اختر دی، نن روجه نشتی. دویم، د دې سره طبیعت مزیدار شي، د کجوره کې خوږواله پروت ته و ناشنا خوږواله دی پکې. ولې د
روجه ماتی کی چې دی مونږ کجوره خورو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه او دې سره طبیعت ډېر مزیدار شي، ډېر زر سړی طبیعت سره فریش شي تازه شي. نو دکه شان د دې سره د طبیعت په دغه ورځ او د اختر ورځ دی چې د طبیعت شته سي طبیعت دې دې سه خوږ شي، اشاره دې تم دګوره باریکه اشاره ده چې د طبیعت دې دې سه خوږ شي، د خلکو سره لکه څنګه چې د کجوره خوږه وه. دغه ورځ د غوسو او د جګړو او د دې کیسو نه ده، ځان دې سه خوږ کې مسلمانه لکه ته چې د خوږه کجوره دا دی وکړه. حدیث کې دسی راځي انس بن مالک روایت دی، امام بخاری مروړی دی، امام ترمذی، امام ابن ماجه مروړی، امام احمد مروړی، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم با د اختر په ورځ عید الفطر یادی اختر په ورځ په داغه وخت پورې ادګا ته نه وته تر دې چې کجوري به نه خوړلې او یاکلهن وترا، او دا کجوري به تاک خوړي، کجوري به تاک خوړي یو درې پینځه کفری په دې طریقې سره. دلته یو فائدې ته ذکر کوم، بس خلک دوی روژه ماتي کې هم کجوره د قشان خوري تاک، هغه سهله مسله ده. شریعت کې صرف په دې ذکر راغلي تاک کجوره خوره، نه د دې ځینې ته څنګه مسله به ثابتې د روژه ماتي چې روژه ماتي کې هم تاک کجوره خوري خبره به کمزوري ده. ها د دې سره یو بل ادب هغه ده دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به پیاده تو عیدګا ته او پیاده به راتو. دا ګوره طریقه ده که د چاته موقع برابر شي او که د چا ځای لري او یا ګڼی او یا بل څه وزري او سورلۍ استعمال کړي نو څه ګنهګاریږي خو پېنه، خو غوره دا دی چې پیاده لاړ شي او پیاده راشي. یو روایت داسې شتي د عبدالله بن عمر په صحیح الجامع کې مشتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به اختر ته وتو ماشین و ارجعو ماشیا، تو بم پیاده واپس راتلو بم پیاده. پر دې سره بل ادب داری، پر دریم ادب کې ګوره موږ درې ادب ذکر کړو، دا بګه دریم شو. دې سره بل ادب داری چې لار به بدلې، ځي به په یو لار او راځي به په بله لار. حدیث کې در عظیم ام بخاری راوړی دی د جابر بن عبدالله رضی الله عنه روایت دی، کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا کان یوم عید خالف الطریق، خالف الطریق. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د اختر په ورځ لار بدلوله. د دې حکمتونه بیان شوي دي او موږ تفصیلي درسونو کې ذکر کړي دي. یو حکمت دا ذکر کړي علما چې د ځمکه به ستا دپاره ګوۍ کوي ټوله، ځمکه انسان دپاره ګوۍ کوي که نه، چې ته لاړ شي په یو لاره دا به هم ګوۍ کوي، چې رالی په بله دا به هم ګوۍ کوي. چا دا حکمت ذکر کړی دی وایي د دې دپاره چې د مسلمانانو زور اښکاره شي، په یو طرف لاړی په بل لاړی نو دا لارې کوسي به ډکې پرتې، ځکه چې ته په دې طرف تللی وي بیا په دې رانلې، او بس په نورو لارو تللي وو هغه په دې رالو، نو لارې کوسي ټولې څه دي ډکې دي، څوک په یو طرف ځي او څوک په بل لای ځي او څوک په یو طرف څوک په بل لای ځي. نو د مسلمانانو عدد هغه ورسره ډېر ښکاري، زور او طاقت یې راښکاره شو. چا دا حکمت ذکر کړی دی چې دا لارې چې بدلې رابدلې شي نو په ډېرو غریبانانو باندې به تېر شي، د هغوی سره به مرسته وکړي، په ډېرو غریبانانو باندې به تېر شي نو د هغوی سره به مرسته وکړي. څلورمه خبر دا یاده کوي او دغه ورځې په ادبو کې دي کې شک نشتی چې په دغه ورځ باندې مسلمانان بیا د مانځه خاص اهتمام کوي چې هغې ته د اختر مونځ ویلی کېږي. هغې ته څه ویلی کېږي؟ د اختر مونځ. ما وایي چې موږ د اختر د مانځه مسایل ګورې نه بیانو، موږ عام د دغه ورځې مسایل او آداب بیانو. د اختر د مونځ د دې باره کې ډېر دلایل دي چې راغلي دي، ځکه بعض علما ویلي چې دا فرض عین دی، بعض ورته فرض عین ویلی، یو په هر مسلمان لازم دی، مسلمان به دا نه پرېږدي.
پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د مونږ مشروع شوه دی دا هغه وخت نه ول د مرګ پورې دا کړی چې د پرې خو دی نه بلکې امام بخاری امام مسلم د حدیث سره د ام عطیه رضی الله عنها وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ ته امر کړو ګوره مونږ ته امر کړو چې مونږ په وډی کې اختر کې لوی اختر کې د منځ د پاره به هغه پیغلې جنکې مره وباسو چې هغه نوې نوې پیغلې شوي دي او پړده شوي دي کورونو کې ناستې دي هغه به مره ولو بلکې دا پرېده والحید چې حیز بیماری پیدا هغه به مره ولو ها وی پیغمبر ته دا ویلو چې کوم زنانو باندې حیزي هغه دې بیا د دې عیدګاه نه لږ شیرته کینې بهر دې کینې خو ولې به راځي ویشهدنا الخیر و دعوة المسلمين دي خير كي بشريكي شي او دا مسلمانان چي كم دعاگاني غواري اغي كي بمشريكي شي بهي كي بوتا برخة ملاو شي نوزه دا اوه ما چي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وي چي حائزي زناني دي منزل روزي آغا جنكي چي نوی نوی پیغلی شوی دي آغا دي منزل روزي نو دينا دا واضح کی گی چي دي سمر اهمیت تي یو مسلمان بالغ عقل نارینا هغه بسنګ د مونږ بیا پریتی چې قادری روغ رمټي هغه بسنګ د مونږ بیا پریتی نو په دغه ورځ به مسلمان د دغه منځه اهتمام کوي مسلمانان د دغه منځه اهتمام کوي بیا دلته بل مسله هغه د دې چې زنانو د پاره د ګوره جایز نه چې بعض علما ته مستحب وي چې زنانه اختر منزل لاړ شي زنانه د اختر منزل تلی شي هیڅ حرج نشته دا زمونږ د یاران چې څوک کوم وایي چې نه زنانه د اختر منزل نه راځي زمونږ په ملکونو کې عامه دغه طریقه ده وجی دین فتنی جوڑی گیا دین دگ جوڑی گیا دگ دا حدیث ما دا صحیح بخاری و دا صحیح مسلم ہوئی و معطی دا حدیث یو سو خبری زمان یادی کئی یوا دا صحابه کرام و بیانی چی رووه تی یو منزل را لی نولی تا دا غوی نزید غیر تیسه دوی ما عجیب خبر دا استا غیر طول پا منزل و پا جمعت و دی کرشی نور زینو کی غیرت نیشتی دریم بازوی وی جی ده دینه سه جوڑیگی فتنه پا بازار خودی چرته ونوی جی دینه فتنه جوڑه شوا چاوی؟ نه کالج تا دی جنیزی ال تا دی مختلط تعلیم کئی گرد ورد دی ده سڑو سر سبقونه وی حس خبره نده چا دا ونوی چی ده فتنه ده چا دا ونوی چی ده علک و جنی چی پردی جنی او پردی الک پا بازارونو کی گرزی او پا باقیچو کی نستی او دا دی خبر احتمام پا کار دی دی تا کتک واری چی ولی دا خلق گیوزی کی گی دا خو فتنه دا خو زینات الار کلو چه دا قصه یو رزو نکڑا خو کچر تا دا وی چی پیغمبر وی ام عطیه دا خبر که پیغمبر ویلو چی زنانه را ولی اختر منزلا نو زنانه تلیش وی دا فتنه چی تجوری او دا بسنگ چل که و پختو غیرت ما تستا پختو غیرت طول معلوم دی که سوکم ما تا پختو غیرت سنده را سنده لار شکنه دا پختنو پالاکو که بازارو نوی نوست چی پختنو غیرت تا معلوم شی لار شا بازارو نه دی اختر پا دی شپو که وی نه دا یو خکوری موقع لار شا وی نه بازارو نه سهر لی خوک دک زنانه پا پردکی خمه زیدار خپل زی په جمعات کې جوړ شوی او هغې ته را ننوځي په پردکې او بیا وځي په پردکې کور ته لاړ شي او نارینه د دوی نه جدای چا پې نظر هم ونه لګي داسې په پردکې را شي او لاړ شي بیا دې فتنه جوړېږي خو اصل خبره دا ده چې هلته خبره ټوله دې له راولي چې مذهب کې مذهب کې نشتی نو ځکه ورته اخوا دېخوا خبرې کوي نو دا سپا تا ته نشي ویلی لکه اوس که تا ته سپا ته د بخاري او د صحیح مسلم روایت ونو تا باندې خو سپا رد نشي کولی چې زما په مذهب کې نشتی نو دا خبرې دې دپاره جوړوي چې دا کار ونه شي نور اصل بنیادي خبره دا ده چې مذهب کې نشتی که مذهب کې وی به به تلیدلی چې بیا راوستي که نه نو زنانه د اختر منزله راتلی شي خو په دې شرط چې فتنه به تي نجوڑیگی پا حیاء و پا پردکی برازی او خوشبو بنی استعمالی
او د دوی لپاره به خاص د شي ځای چې د سړو سره ګډوډی نشي نو هیڅ خبره نه راتلی شي. دغه شان به دا خبره د لمانځه سره د یو څو مسلې تعلق ساتي چې د اختر په ورځ چې کوم مونځ دی په دې کې مونځ مخکې دی او خطبه خطبه څه ده وروسته ده. په دې باندې د ابو سعید خدري او د روایت دی په صحیح بخاري کې هم دی صحیح مسلم کې هم دی امام نسائی راوړې امام ابن ماجه راوړې. خرج رسول الله صلی الله علیه وسلم یوم اضحى او فطر الى المصلى فصلى ثم انصرف فقام فوعظ الناس. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به اختر په ورځ راغی عیدګاه ته نو اول به مونځ وکړو بیا به څه چل کوو بیا به خطبه کوله. دغه شان په دغه ورځ چې کوم مونځ دی د اختر ده د دې لپاره نه اذان شتي او نه اقامت شتي. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې د روایت دی د عبدالله بن عباس او د جابر رضی الله عنهم هغو داوی دواړه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې به نه په وړوکي اختر کې اذان کېدو نه به په غټ اختر کې یعنې د مانځه دپاره به نه اذان و او نه به اقامت و. ځکه جابر بن سموره رضی الله عنه وی امام مسلم دا روایت راوړی دی وایي چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د دوه اخترو د مونځونه څو څو پیری کړي دي بغیر اذان ولا اقامه. نه اذان شوی دی او نه اقامت شوی دی. موږ حکمت ذکر کړی دی ولې؟ عام خلکو ته دا خبر معلوم وي. اذان خو دې دپاره چې کله خبر شي چې ټیم شو لمانځه او د اختر د مسله پټه نه ده ټولو خلکو ته معلومه ده. دغه شان د دې مانځه دپاره مخکینی سنت نشتی نه وروسته نشتی. نه دې مخکې مونځ دی او نه دې وروسته مونځ دی. الا په روایت کې دا راځي چې کور ته لاړ شي نو دوه رکعته کول بیا مستحب دي. کور ته چې لاړ شي عیدګاه کې نه کور ته چې لاړ شي بیا دوه رکعته کول مستحب دي. خو مخکې دي څه نشتي نه مخکې شتي نه وروسته په عیدګاه کې. او که جومات کې د اختر لمونځ کېږي نو بیا دې تحیت المسجد شتي ځکه چې دا جومات حق دی. او طریقه هم دا ده چې د اختر لمونځ به دا په عیدګاه کې کېږي په میدانونو کې به کېږي په شړو ځمکو کې به کېږي او جمعات کې جایز دی. غوره طریقه دغه ده جمعات کې جایز دی کی او ضرورت په وخت کې خو بیا بالکل روا ده. هیڅ خبره نه چې ضرورت شي خو بیا جدا مسئله شو. دغه شان د دې منظره دا کولو طریقه داره چې د دوه رکاته دي. په اولنی رکات کې څو تکبیر دي؟ اووه. په دویم کې پنځه. دا راجح قول دی لکه په دې مسئله کې اختلاف شتي خو دا راجح قول موږ ذکر کو. په دې باندې دلیل ښه مضبوط دي. ما تاسو ته وایي چې که څوک زیات ځان پوه کول غواړي نو موږ د ټولو هغه اختلاف چې دی د ټولو هغه اقوال ذکر کړي سره دلیلو د مشکات په درس کې هغې ته رجوع وکړي یا د عمدة دغه بلوغ المرام په درسونو کې. خو راجح قول دا دی دلیلو په رڼا کې چې په اول کې اووه تکبیرونه دي او په دویم کې پنځه. تکبیر چې وکړو الله اکبر دې سره لاسونه اوچته ویل شتي دې سره به لاسونه اوچته. الله اکبر چې وکړو بیا که منځ کې دې څه ذکر وکړو یو ډېره ښه ده. که دې ونه کوم څه خبره نه ده. خو څه خاص ذکر دلته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی نقل. دغه شان په دغه ورځ په دې دوه رکعتو کې یا سورت الاعلاوي الباولني ركعت كي سبح اسم ربك الاعلى وبدويم كي اهل تاك حديث الغاشيه سوره الغاشيه او يا سوره قاف ويركعت كي او بلكي اقتربت الساعه وانشق القمر. بس هي مسلم كده ثابت تي تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم با كلنا كلا دا اختر بدي منزونو كي سوره قاف او سوره القمر. خدا كلنا كلا اكثر بيسي سوره اعلى وسوره الغاشيه جمعه په منځ کې به موږ لکه نعمان ابن بشیر حدیث ته په صحیح مسلم کې ده كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرا في العيدين وفي الجمعه بسبح اسم ربك الاعلى وهل اتاك حديث الغاشيه. ده بكي ويل مستحب دي بيدغينه بعد خطبه ده
کدا خطبه څوک اوري نو ډیره ډیره خده، او که څوک نه اوري نو څه ګناه پکې؟ ګناه پکې نشتی. حدیث ته امام ابو داود روړ عبد الله ابن صاحب وی وی زید پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره حاضر شی او منزت د اختر منزته، وی چې کله مونږ ختم کونو به دا وی چې مونږ خو به خطبه کوو، نو که څوک دی خطبه ته کینی کی دینی، ومن احب ان يذهب، او که څوک لږ غواړي نو لاړ دی شي. نو اوریدو کې ثواب ډیر شو او نه اوریدو کې ګناه ګناه نشتی. د دغه ورځې شپږم ادب هغه دا دی پکار دا ده پنځم عفوا پنځم ادب په دغه د دغه ورځې هغه دا دی چې پکار دا ده موږ له چې په دغه ورځ په دې خپل کور والو باندې په دې ماشومانو باندې پراختیا راولو چې دوی خوشحاله شي، په هغه طریقې سره پراختیا راولو چې هغه شریعت زموږ دپاره حلال کړی. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه مو لکه په دې یو دلیل اسي دا بیان کو، دا په دلیل کې دی شي په صحیح بخاری سي مسلم کې روایت ته چې عائشه رضی الله عنها وی وی زما په خوا کې دو جنکې لګیاوي په خوږ آواز کې شعر او شاعري کوله، او د جنگ بوعاث د غټ جنگ شی او د اوس او د خزرج منځ کې دا هغه جنگ خبری او بادری او شجاعت غیر پکې په خوږ آواز کې لري، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویراګه پرې وته خپل مخ یې دوی نه واړه او طرف ته اوده شو. داسې ناشنا انسان په دې کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی وی ما تم غوسه شو او هغه جنکو تم غوسه شو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې هغه دمه کوي. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم راپاسې دې خبرو سره وی چې دعهما پرېږده ابوبکر، دی ګید ان لکل قوم عیدا وهذا عیدنا، د هر قوم اختر دی زموږ اختر دی ګنه. نو ګوره یعنی کور ته خوشحالي راوسته، پراختیا راوسته په دغه ورځ. به داسې نه چې تاسو لکه داسې ناس یو او خرڅم دي پړسولی او چې زما ځان له طبیعت ته زه ښځو سره خاندم نو، زه د وړو سره خنداګانې نه کوم، او زه واړه نه اوچتوم لګوم او نه خوشحالوم او نه ښکلوم او نه دا کیسې به نه کوي. دغه ورځ د خوشحالۍ ده، د ښځې سره ګپ شپ، د مور پلار سره ګپ شپ، د بچو سره ګپ شپ ولګوه، د خپلو خپلوانو سره ګپ شپ. داسې سره وړه کور ته چې را واړه پرې خوشحاله شي، د ښځې پرې خوشحاله شي، د مور پلار پرې خوشحاله شي، د خپل خپلوان پرې خوشحاله شي. دا یو ادب دی دغې ورځې، دا یو ادب دی دغې ورځې چې کور کې سره وسته پکار دي، فراختیا راوسته پکار دي چې کور کې خوشحالي راشي. دغه شان شپږم ادب دا دی په دغه ورځ مبارکیانې ورکول. د اختر په دې ورځ دا هم ښایسته خبره ده. صحابه کرامو به یو بل ته دا وی، لکه جبیر بن نوفیر روایت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګري چې به کله د یو بل سره ملو شو نو دا به وي تقبل الله منا ومنک، زمونږ استاد عمل دی الله څه کی قبول کی. که دا دې ورسره ووایه ډېره ښه ده، که عربۍ کې نه درځي پښتو کې ووایه، لکه ته یو سړي سره ملو شو کنه اختر دې مبارک شي، هېڅ خبره نه. او به ورسره دا ووایه الله دې زما استاد روجي قبول کړي، دا ډېره ښکلي خبره دعا ده. دلته یو څو خبرو ته اشاره کوم. بعض زموږ ملګري چې په دې مسله کې سختي کوي او بې ځایه سختي کوي، وی جی د مبارکي ورکول نشتی. ولی وی دا د صحابه کرامو طریقه نه وه. دیج کې یو خبره یاده کوي، اولنی خبره مبارکي ورکول دا یو قسم دعا ده. اختر دې مبارک شه دې څه مطلب دی؟ الله دې بګي برکت واچي څه دې کې، یا الله دې بګي خوشحالي نه راولي، یا الله دې د خوشحالو غټه ذریعه وګړي، دې کیسه دي هېڅ خبره نه. الله دې باندې دا اختر بار بار راولي هېڅ خبره نه. صحابه کرامو یو بل ته وي زموږ د عبادتونه دې الله قبول کړي، او هم دعا کول. بنیادی خبره هغه دا ده چې دا عادات دي او د شریعت خلاف نه دي، او د هر قوم خپل عادات دي، او دا عادت چې کړې د شریعت خلاف نه وي نو په دې باندې عمل کول جایز دي، هېڅ خبره نه.
په دغه ورځ غاړي میلاو هل څنګه دي دا مسله ده. نو په دې کې بعض ملګري بې ځایه سختي کوي. جی دا غاړي میلاو کړو د شنکار کولې سي چې لغړې ملاولې سي چې دا خو د دې قوم عادت دي، د خو دوی عبادت نه غني چې جی دا غړې ملاول جو بالکل فرض دی او دا به ملاوي او کدي ملاو نه کړو ته ګناګر دی. خو یو کس نه دی ویلي، خدای دې قوم سي دي عادت هر قوم فل عادت دي. پښتانه وبل سر غړې ملاوي اکثر د دنیا قومونو غړې ملاوي به دا غړو ملاول به ځان ځان له طریقې دي. څوک لاس ملاوي یو بل سره د پوزی جنگي او څوک نینګي جنگي او څوک په ستري کې سره لګي، هیڅ حرج په دې کې نشته. ها کدی ته څوک عبادت وای چې د جی عبادت ته په دې ثواب دی، نو به ته مونږ دلیل وړو، بیا به دې څه وړو، بیا به دې دلیل وړو. خو دې ته څوک عبادت نه وای د خو عادت، هیڅ خبره نه. نو د اختر مبارکیانې ورکول او غاړي میلاوال د اختر په ورځ په دې کې څه حرج نشته. ها دومره دا اوس دې سړی ویلی شي چې په عیدګاه کې مبارکیانې ورکول او په جومات کې دننه یو بل سره غاړې میلاول داسې خبره نه ده. لیکن چېرته مسلمانان ناستې څه ته خطبې ته ناستې او دوی به داسې ونښري ته به چې دوی یو بل نه دي لیدلي. د یوې دیرې نه به راشي، د یوې دیرې نه یو ځای به راشي او چې امام سلام وګرځي دوی به د یو بل نه بیا داسې تاویږي را تاویږي لکه دوی چې یو بل نه دي لیدلي. نو بهر وای کو چې غاړه میلاوي او که هر څه کې بهر یې کوه. دلته مسلمانان خطبې ته ناست دي، توجه د مسلمانانو خرابې، توجه د خطیب خرابې. په جومات کې دې غوغا جوړه کړه، په مسله کې دې شور جوړ کړو، بې دې بي دې وکړه دا ګرځي بهر ته وځي کار سکي. نو دا اوس یو سړی په دې باندې رد کولی شي چې دا طریقه غلطه ده. او که څوک چې بیا چې ته چاخواره ورشي او غاړه میلاو کړي، اختر دې مبارک شو، اختر دې برکتي شو، بیا دې الله د خوشحالۍ نه راولي، هېڅ خبره نه ده. دا قسم الفاظ ویلو کې ښه اومه خبره دا یاده کوي اختر کلی موقع ده چې موږ د یو بل سره پکې خپلې رشتې مضبوطې کړو. ښکلی موقع ده د چا سره چې دې ورانه ده په دې اختر کې ورسره څه کړه روغه کړه. ښکلی موقع ده موته پکې د کلونو کلونو هغه ورانې او هغه جګړې او هغه پکې ختمولی شو، الله به له اجر راکړي. د ښکلی موقع ده چې موږ د خپلوانو تپوس وکړو. مسافرو ته زه دا وایم، ټولو ته ټلیفون کوئ. نن سبا خو ټلیفون دا نیټ چې راوتی دی نو څه دی پری دی او پری ټلیفون د دې خو کټ کې زموږ د ځوانان پراته میلاوږي. پری ټلیفون د چا بدی شي؟ زه خپل ځاني د ایمو او د ټلیفون چې په کېږي دا شینه نه استعمالوه، ای چرته مې دې استعمال کړي. یو پیر راته کور کې چاوي چې دا ایمو را واچوه دا ښې دې باندې ټلیفون رابطه به کوو. چې ایمو مې را واچوه څنګه خو ټولو ته خلکو ته میسیج لاړ شي چا سره زما نمبر و جوبوي ایمو پکې شتي. او دومره بیا موقع نه میلاوي د ماته چې دا پروګرام زه بیا ډیلیټ کړم. والله ماته دومره موقع نه میلاوي ده. نو بیا مې هغه نیټ بند کړو چې نیټ مې بند کړو ټلیفون نه بند شو نو هغه مې ډایرکټ ډیلیټ کړو. پرې ټلیفون دی راشه اسیم پروت وي شیخ صاحب ته پکې ټلیفون وکړو راشه او ټلیفون خو هغه ټلیفون دی چې ته یې په پیسو باندې وږي پته دې ولګي. نو پرې ټلیفون ابولس مې دې ملګرو ته خبره کوله یو کس راته ټلیفون وکړو خو سمې په دې ټلیفون باندې ګوتې ښودې وه. نو مې یره دا به چې سم ضرورت کې سخته وي ټلیفون مې اوچت کړو چې ما اوچت کړو ما سلام علیکم وایي ځکه چې هغه د هغه ځینې سلام علیکم سره ونه وي. نو ما ورته سلام علیکم ما دې به هغه وعلیکم السلام ونه ما ته ایمو دې کولاو کړه او بیې بند کړو. ایمو دې کولاو کړه او بشتک به یې راپسې بند کړو. کولاو کې چې درویشه کومه خبرې درسره وکړه
نو نن سبا دا یمو د شینه من راوت دي چې بدی کې وسړې د خپل تر ته پوس نه کی د ماما ته پوس نه کی د کاکا ته پوس نه کی د ترور ته پوس نه کی د بچو ته پوس نه کی د به سور بخیل سړې دي نو خپل موقع ده چې موت دښمنی یعنی موت یو ځکه چې سړي یو بل ته ختم کو او زرونه یو بل ته صفای کو او دا بنه چې هغه نه کی افریده که هر سکه خود تز خپل طرفنا خپل جمهوری ادا که اللہ و دل عجر در کی حدیث کی رازی پس سگی مسلم کی دا حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس یو کس راگا ویا رسول اللہ زما خپلوان دی اصلهم و یقطعونی زو سر خپل ولیان ساتم خواهوی نساتی زو خپل ولی ساتم خواهوی نساتی او زو سر خکوم اغور سر بد کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتیوی په دې خپل طریقه اوسه ته چې په دې کومه طریقې ته د هغوی په خولو کې خاورې او ایرې وراچې ولا یزال معک من الله ظهیر او الله د طرف نه تا سره مرسته کوونکی دی ما دمت علی ذلک صبر ته په دې حال الله به دې مرسته کوي ته په دې حال اوسه دا د پیغمبر ونه چې ها تا سره بد کی به ته سره بد کو ها تا سره رښتینی ساتي ته سره هم وساته نه نه نساتی تیسا تا بد کئی توسرا فکر دخ کولی موقع دا چی من یو بل سرا رشتی تا زکو یو بل سرا مرگرتی تا زکو یو بل خوالا لار راشو دخشن اتما خبر آگه دادا طول تزما دا نصیحت چی گره اختر دی خود درنو خلکو اختر سنگی دی درنو مؤمنانو آگه دیسی اختری چی دوی پکی غریبانان نیره ستا بچه سمره خوشحاله ده و تا نتاوی گره تاوی داغه یتیمانه نو سوچو که کنه چه پلاری نشتی ستا خزه سمره خوشحاله ده و نکریزی لگولی ده و نوی نوی کپڑی و خوشحالیانی آغه خزه غریبی سوچو که کنده چه ناسته ده اخوانی چه مره شوه ده او اخوان چه طلاقه کردی ده غریبه ناسته ده اخو تا بوسی موقع کرد نو زما ټول ته د زړه نه دا نصیحت دی چې په دې اختر په دې موقع کې او د خوشحالو په دې موقع کې غریبان هیر نه کوي که موت په زما دا خبره لازم کو چې زه خپلو بچو له سره وړم اسې خو زه کور ته راوړم که یو بچو له دوه درې سوټونه مې راغستې دي خوا کې چې کوم غریب دی د هغې دوه بچي دي هغې له ورسره هم راواله ښه دغه شان بیا ته هم دا کار وکړې ټیم وکړې ټیم وکړې ټیم وکړې او موږ ټول داسې وکړو یو یو کور هغه موږ د ځان سره د خپلو بچو د سره د هغوی د ماشومانانو کاروم وکړو خپلې ښځې له جوړه راوړو دوه راوړو هغې له ور سره هم راوړو نو کوم غریب به پاتې شي که موږ هر یو دا جذبه ولرو هله دا شرط پکې دا دی چې د هر یو دا جذبه وي نو غریب به پاتې شي خو موږ ته دغه سوچ نشته نو دغه یې هېر نه کوي غریبانان یې هېر نه کوي ښه نهمه خبره دا ده باز خلکوی ویجی د خوشحالی موسم دی نو زویمه دا صحیح ده د خوشحالی موسم دی خو دې مطلب خو دا نه دی چې څه چې کې هغه کوه نه نو د حرامو نه به ځان لرې ساتي خوشحالي ده خو د شریعت په حدودو کې دننه لکه زنانه چې په دغه ورځ باندې په بازارونو کې ګرځي په بدو حالاتو سره ده ناروا دي دغه شان کورونو کې چې خلک راجمع شي د ګوره اهمه خبره ته ذکر کوم کورونو کې خپلوان را جمع شي الکان او جنکی یوځی شي هغه چې هغوی یو بل سره داسې نهشي کېناستی دا حرام دی ګورئ او دا اوس ریجی اختر دی خپلوان به یوځای کېږي موږ منو چې اختر دی خپلوان به یوځای کېږي خو په دې طریقې سره خو نه یا د اختر په منځ کې څومره ګڼئ ماسپخین منځ کې بیا څوک نه مازیګر کې څوک نه ماخام کې به نه به ود پراته به د شپې را پاسه او ټنګ ټکور مجلسونه او ټوله ټوله شپه کې نو غب شپ وایو په غب مجلسونو کې دروغ او غیبتونه او حرام کارونه دې لپاره خو اختر نه خوشحالي وکړه د موږ مو خوشحالي وکړه خو د شریعت په حدودو کې د شریعت په حدودو کې دننه د شوم مسلو د نه همو په دې کې یو بل خبره د اختر په ورځ چې کوم ناروا کارونه دغه یو خدای حرام له ځان لري ساتي که بس سړی به کسې چې لکه ږیره وخورئ په دغه ورځ
ور الله د باندې خوشحالي ورځ را وستو تاسو چلو کو ته حرام کارو کو پردی پردی زنانه د ابو سره له سونه ملاوي د ملاوي هله او د ابوي د پردو شړو سره یو ځای کېده لکه څنګه چې لکسات مخکې ته ما اشاره وکړه د شپ په دغه ورځ اسراف مال ډیر زیات لګول په غلطو طریقو سره لګول په ناروا طریقو سره لګول په دغه ورځ باندې ناروا لوبي کول جواریانی کول حرام دي ها خبرس کله چې لکه په دغه ورځ باندې قبرونو ته ځي وی د اختر د ورځ د خاص د قبرونو د زیارت پر د بدعت دي د قبرونو زیارت جایز دي بلکې مستحب دي او سنت دي د پر اخرت راځي شي او د مړو پر دعاګانې وګوري خو وخت بوله نه خاص کی نو د اختر شپه بعض خلک د عبادت د پر شوګيري د بدعت دي د شند اختر په ورځ یو عبادت خاص کول چې شریعت نه خاص کړي د ناروا ده دغه شنه قبرونو ته تل چې به یې د دې ورځې پورې خاص دي د بدعت او ناروا کار دي لسمه خبر او اخرنی به ذکر کو ټول مسلمانانو ته دا ویم یاد کړئ دا خبره اختر د چا دی تاسو د پدشتي اصل اختر دا هغه چا دی چې په دې میاشت کې نیکی نه ګټلې دي دوی حقيقي اختر دي اختر ګوره دا نه دی چې ما نوې کپړې چورې دي اختر سیب دا نه دی چې ما غسل کړی دا ما خوشبو لګولې ده اختر هغه اختر دی چې تا په کې پروژه کې الله راضي کړی دا خوشاله اختر دا خلکو اختر دی چې ډېر ډېر ختمونه کړی دي په دې مبارکه میاشت کې اختر دا خلکو اختر دی چې په دې میاشت کې تهجد او قیام او دعاګانې او ذکر او اذکار هغه کړی دي مهنت او کوشش کړي په دې میاشت کې اختر دا غوي دي دوی له کار چې خوشاله شي د دوی صحیح حق دار دي د خوشاله یو سړی به د ګناونو ګوډه یو میاش به ټول په ګناونو کې تیر کړي سبا خوشاله شي دی خوشالي اخر دی په سبا اندی کوي نو د زما خیرنی خبره شو له سمه چې وی اختر د هغه چا دی ها چې چا عبادتونه کړي دي چې څوک الله ته نږدې شوی دی په دې میاشت کې چې څوک الله ته نږدې شوی دی په دې میاشت کې الله یې راضي کړی دی اختر د دوی اختر دی دا یو څو مسلې په اختصار سره اختر د موقع روانه ده نو ما مختصر ذکر کړی چې زمونږ د رونه او خویندې په دې مسلو باندې پوه شي الله سبحانه وتعالی دی اخترونه او خوشالیانې په دې امت باندې بار بار راولي او الله سبحانه وتعالی دی د روان اختر د دې امت لپاره د خوشحالۍ او د عزت اختر وګرځي او الله سبحانه وتعالی دی بار بار د مبارک میاشت په موږ باندې راولي او الله سبحانه وتعالی زموږ روجي تراوی دعاګانې اذکار جړاګانې او تلاوتونه درسونه بیانونه روجي هر څه دې الله قبول کړي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.